اوس چې دغه د زرو ګیلګۍ جوړ کړي نو یې هغه خاوره پر وپاشل. دغه ګیلګي آواز کاوه، نارې یې وهلې، د ګیلګي غوندې غږونه یې کول. او سامري به بني اسرائیلو ته ویل، موسی علیه السلام ورک شو، موسی تللی دی په خپل اله پسې ګرځي، او د ده اله دلته زموږ سره دی. دغه ګیلګۍ د موسی اله او رب دی، العیاذ بالله. او سامري به ویل، موسی به بیرته راسي، زموږ سره به یو ځای د دغه ګیلګي عبادت کوي. د سامري په دغه خبرو ډېر بني اسرائیل خطا وته، او د دغه ګیلګي په عبادت یې شروع وکړ. خو هلته ډېر لږ نفر وه چې د دغه ګیلګي عبادت یې ونه کړي. ویل، یا موږ انتظار کوو چې موسی علیه السلام راسي. موسی علیه السلام خو زموږ سره دېرش ورځې وعده کړې وه او نه راغلي. نبي خو وعده خلافي نه کوي. موسی علیه السلام ولې وځنډېدی؟ شاید د سامري خبره حق وي، مګر موږ به یو څه نور انتظار وکړو. نو دغه لږو نفرو نه د ګیلګي عبادت وکړي او نه د سامري خبره مطلق درواغ وبلل، بلکې متردد او په شک کې وه. نو په ټولو بني اسرائیلو کې پر ثابته او یقیني عقیده بل څوک نه سو پاتې بېل هارون علیه السلام څخه. یوازې هارون علیه السلام پر ثابته او ښکاره حق پاتې و. نو خود موسی علیه السلام په قهر او غضب، حزن او حسرت خپل قوم ته راغی. فرجع موسی الی قومه غضبان اسفا، قال یا قوم الم یعدکم ربکم وعدا حسنا؟ ویل، ای قوم، ایا ستاسی رب ستاسی سره نیک او ښه وعده نه وکړې چې تورات درکوم؟ افطال علیکم العهد، ایا پر تاسې دغه وعده اوږده شوه؟ فقط لس ورځې وځنډېدم، کفر مو اختیار کړي؟ ام اردتم ان یحل علیکم غضب من ربکم فاخلفتم موعدی، او که تاسې اراده کړې وه چې پر تاسې ستاسې د رب د طرفه عذاب او غضب نازل او لازم سي، پس وعده خلافي وکړه تاسې هغه زما د وعدې، او ما درته ویلي وه چې تاسې به په ما پسې راځئ، دلته به نه پاتې کېږئ. قالوا ما اخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا اوزارا من زينه القوم فقذفناها فكذلك القى السامري. بني اسرائيل وویل چې موږ ستا د وعدې وعده خلافي په خپل اختیار او اراده سره نه ده کړې، مګر موږ د فرعون د قوم زر راسره راخیستې وه، او هغه مو وغورځول. هغه و چې سامري په دغه فتنه شروع وکړه. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذه إلهكم وإله موسى. فنسي نوراويسي ديت يو جلجي يو جسد شد جلجي جغدر له نو سامري أو دهغة تابعان وويل دغستاسي إله دي أو إله ده موسى دي هغخ بالخداي دلته هير كري دي أو سرتت للي دي العياذ بالله. فنسي يعني ده موسى هيرت و چه الهي دلت دي ده يولاري هل تبسي گرزي. سبحان الله، تاسي و داغ عقلوتا و گوري چه داغ سخبوري قبلوي. الله عز وجل فرماي، افلا يرون الا يرجعوا اليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ايا دوي نويني چه داغ گلگي دويتا ده دوي ده خبوري جواب نسي وركولاي، او ند دويتا ده ضرر مالك دي ندى نفع نظرر ورسو ولا يسيرنا نفع. فقط يو آوازن رابورتا كيجي أو دوي دا إله معبود پنامة ورسا تسلمتو. ولقد قال لهم حارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. أو دا موسى عليه السلام تراسك دا مخ حارون عليه السلام ودوي تول، يا قوم بيشاك تاسي ابتلاء أو امتحان كيجي فعبادت دا دغه ګیلګي دا ستاسي د پاره ابتلا ده. په تحقیق خامخا ستاسي رب رحمان دی، نو زما متابعت وکي او زما د حکم اطاعت وکي. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع الينا موسى. بني اسرائيل وویل، د موسى عليه السلام تر راتګ پورې به موږ د دغه ګیلګي د عبادت څخه خلاص وا نخلو. کم وخت چې موسى عليه السلام راغلی هلته به سره ګورو. هر کار چې وړ او مناسب و هغه به کوو. اوس چې موسی علیه السلام راغلی
او د بني اسرائیل حال ولیدی نو یې د خپل ورور هارون علیه السلام په عتاب شروع وکړ او الواح هغه د تورات تختې یې کښېښولې او هارون علیه السلام یې د سر او ږیرې د ویښتانو ونیو په شدت یې راکشوي. وروڼو، موسی علیه السلام په طبیعت کې ډېر شدید و او هارون علیه السلام د نرم او ملایم طبیعت خاوند و. نو بني اسرائیلو د هارون علیه السلام سره د دغه نرم طبیعت په سبب تر موسی علیه السلام زیات حب درلودی. خو موسی علیه السلام چې ولیده چې خبره تر کفره رسېدلې ده او هارون علیه السلام ته ویل ما ته د دې دپاره پرې ایښی وې چې د دوی حفاظت او لارښوونه وکړي، تا څنګه پرې ایښول چې د ګیلګې عبادت وکړي؟ قال یا هارون ما منعک اذ رأیتهم ضلوا الا تتبعنی افعصیت امری؟ موسی علیه السلام و هارون علیه السلام ته وویل یا هارون، کم وخت چې تا دوی ولید چې ګمراهان سول، ته څه شی منع کړې چې زما متابعت دې ونه کړي؟ آیا ته زما د امر څخه نافرمانی وکړه؟ یعنی ما ته خپل خلیفه پرېښوولې او درته ویلي مو وه چې زما په غیاب کې د دوی اصلاح کوه، نو بیا تا څه اصلاح وکړه؟ ولې دې د خپلو موافقینو په ملګرتیا د دغه ګیلګي پرستانو سره مقابله ونه کړه؟ او که دې دا په وسه نه وای پوره، ولې د دوی څخه جلا نه سوې؟ په ما پسې ولې نه راغلې؟ هارون علیه السلام خپل عذر ورته وویل. قال یا ابن امه لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. هارون عليه السلام ويل إيز ما دمور زو زما جرا أو زما دسر وشتان منيسا زبر دي وبردم كزورت تنكسم أو ورتو وايم چهر هغا توك چبر الله جل جلاله إيمان لري أو د موسى عليه السلام متابعات كوي هغا جزما سر رازي دلتا نو بني اسرائيل ودو دلتا ويشل كده. دا ده هغا خبري جوابو چه موسى عليه السلام ويل ولي ده دوی سر پاتا سوه ما تا ولي نراتوه. نو هارون عليه السلام ويل سوك ده گلگي سر پاتا كده او سوك ما سر اتوه كما دا كار كري واي زبر ده وبردم چه بابا توايه چه ولي ده بني اسرائيل سر جلا کر تفرقا ده پوكش راوستا او زما ده اوامرو انتظار ده نکاوه. ورونو هارون عليه السلام د موسی علیه السلام متابعت کاوه. هو دا صحیده چې هارون علیه السلام په خپل نبی وو، مګر د موسی علیه السلام د شریعت تابع وو، د هغه متابعت یې کاوه. نو خود ویل خشیت ان تقول فرقت بین بنی اسرائیل ولم ترقب قولی. ما په فکر دغه خبره ښه راغله چې ستا د راتګ انتظار تر دې بهتر دی چې ستا په غیاب کې یو کار وکم چې د هغه په سبب په بني اسرائیلو کې تفرقه راسي، او بیا به ته راته وایه چې زما انتظار دې ولې نه کاوه او قوم دې ولې سره وپاشي. دلته نو موسی علیه السلام پر سامري مخ راواړوي. قال فما خطبک یا سامري؟ موسی علیه السلام ویل یا سامري، ته دې خپل حال بیان که، دغه کار دې ولې او د څه شي دپاره کاوه او په څه سبب بني اسرائیل ستا و خواته درواوښتل؟ دا گلگی دی څنګه جوړ کی او څنګه آواز کوي؟ قال بصرت بما لم يبصروا به، ما داسې شی ولیدی چې نورو نه لیدی. سامري څوک لیدلی و؟ جبريل عليه السلام یې لیدلی و. فقبضت قبضه من اثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. پس ما واخسته د قدمه څخه د آس د رسول جبريل عليه السلام دي او داغه خاوره مي داغه گيلگي په خلو کې واچول، نو هغه اواز کړ او داغه کار ماته زما نفس شوي ساو. ورون داغه آیات چې په ترجمه کې دنیا ورستنی مفسرین نور اقوال لري چې ترجمه یې بالکل اړوي او د تسلیم وړ هم دي، خو دلته یې د بیان وخت نشته او د تسلا وړ هم دي. نو سامري د خپل انحراف قصه بیان کړه او د دغه عمل په واسطه په بني اسرائیلو کې ډېر لږ نفر بې طرفه پاتې شوه. نورو ټولو د ګیلګي عبادت وکړي. سبحان الله. پس له هغه څخه چې پرله پسې معجزې ولیدې، بیا هم د ګیلګي عبادت کوي. د موسی علیه السلام یې د فرعون سره نه
ډېری لوی معجزه ولیدې.